बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन به مونږه ګورو چې په امیزون کې مونږه مینول برانډ هانټینګ څنګه کولای شو. نو اول به زه راشم amazon.com ته. دینه بعد به زه راشم او دلته کې به سمپل کټګوري کم کټګوري کې چې تاسو تل غواړئ نو هغه کټګوري به تاسو سلیکټ کړئ. لیټس سپوز زه راځم ټایز اینډ گیمز ته. ما ټایز اینډ گیمز سلیکټ کو او دلته کې به سمپل تاسو د سرچ بٹن باندې کلیک کړئ. دې ځای کې به تاسو تخکاری مختلف کټګوریز مختلف ډپارټمنټس دي د سایت ته. دینه علاوه چې کوم دی نو ایج رینج دی. اوس دې ځای کې تاسو ګورئ دلته دا ایکسټنشن لوډ شي. دینه علاوه دلته کې چې کله تاسو راغلئ نو دلته کې به تاسو ته د سیلر سپرایټ چې کوم ایکسټنشن دی دا ډیټیل تاسو ته شو کوي. اوله چې کوم دی په دې کې اس ان دی، بیا پکې برانډ دی، دلته کې دا د برانډ نیم دی. دې سره بیا سیلر amazon.com دلته کې تاسو وګورئ نو په دې کې سیلرز 5 دي په دې پروډکټ کې، په دې کې سیلرز 2 دي، په دې کې سیلرز 3 دي. دا شان تاسو به هر یو پروډکټ سیلر چې کوم دی هغه چک کوئ. دا خبر ځان سره همیشه لپاره یاد ساتئ کله چې هم په امازون د کوم پروډکټ یا په کوم برانډ کې سیلرز سیوای نو اټ مینز چې دا برانډ چې کوم دی دا اپروول چانسز د دې ډیر زیات سیوای ځکه چې ډیر کسان سیل کوي. چې کله سیلرز کمی نو په هغه کې بیا چانسز د اپروول دا کمیږي. زبلان راشم لیټ سپوز دا نور پروډکټس هم موږ د ښکاری د دې بي اس ار چې کوم دی 131 دی، برانډ چې کوم دی نو ټیک ډیک دی. زه لیټ سپوز دا یو اوپن کوم. دا شان نور به تاسو هم دلته کې ښکاری دا یو برانډ چې کوم دی دا زه انالایز کوم تاسو مخ کې تاسو ته بیا د دې اندازه وشي. دلته کې چې ځکه رالم سیلر کوم نو پدې کې 5 سیلر اوس برانډ کې سیلرز هم تاسو به هغه سیلرز ته بیا ګورئ چې هغه سیلرز داسې سیلرز دي چې نیوي. که په یو برانډ کې نیو سیلرز سیواو او نمبر اف سیلرز پکې هم سیواو، کم نمبر اف سیلرز چې دي هغه 3 نه زیات او نیو سیلرز نو اټ مینز چې دا نیو سیلرز ته اکاونټ اپروو کوي، اکاونټ ورکوي. نیو سیلر چې کوم دي نو هغه هم د دې دا پروډکټ سیل کولای شي. نو زه راشم اول دلته کې به چک کوم چې د دې دا سیلرز نیو دي که اولډ دي. نو د دې ماته پته لګي د سیلر د سینیریټي پته به ماته راغی د ریټینګ نه لګي. دلته کې تاسو کې ریټینګ ته وګورئ 31 دا شان لاندې چې راشي نو 2 ریټینګ انتهایی مطلب نیو سیلر دی. دلته کې چې کله راشي نو دا 2 ریټینګ والا 25 ریټینګ. اوس دلته کې موږ ګورو چې په دې کې اف بی اس سیلرز دي. مین سیستم دی دلته کې موږ چک کوو اف بی اس سیلرز. اف بی اس سیلرز د لپاره به تاسو وکم چې فلټر ته راشم او ښه کنډیشن به تاسو ګورئ چې موږ ته هغه شو کې چې هغه ریپربشډ وغیرہ نه. نو زه به نیو کنډیشن دی ځنه سلیکټ کوم او دلته کې به دلته کې به تاسو ته یو بل اپشن راځي د پرایم سیلرز. نو هغه به تاسو چک کوئ. پرایم سیلرز مینز چې مطلب دې کې اف بی آی څومره سیلرز دي. پرایم مطلب چې هغه سیلر ریټینګ اور څخه دلته کې تاسو وګورئ ships from United States the purple line sold by or ships from the purple line ships from United States مطلب دا رچ دا اف بی ایم دی، دا سیلر هم اف بی ایم دی، دا سیلر هم اف بی ایم دی. نو په دې کې اوس 5 سیلرز دي خو ټول اف بی ایم دي. نو موږ به څه چلو کو موږ به راشو د دې نور پروډکټس وګورو. د دې برانډ به موږ نور پروډکټس چک کو. د سٹور ته راشم اوس دلته ګورئ دا د دې د سٹور لینک دی. په دې باندې به زه کلیک کوم. دا د دې فرنٹ نو زه به دلته راشم او د دې نور چې کوم پروډکټس دي نو هغه به هم څنګه چې ما مخکې کړه دا شان به دا هم زه چک کوم. لیټ سپوز زه چک کوم نیو ریلیز باندې زه کلیک کوم چې د دې کوم نیو پروډکټس دي اوس چې کوم لانچ شوي دي چې زه هغه چک کوم. دلته کې تاسو وګورئ نو د دې دا پروډکټس ما تر واغوښته. زه لیټ سپوز اوپن کوم دا یو
اوس دلته کې که تاسو وګورئ نو نیو ریلیز نیو چې کوم سیلرز دي زه به هغې ته راشم دلته دې کې چې کوم سیلرز دي نو هغه هم اف بي ام دي نو دلته کې موږ ته په دې برانډ کې تله دي پکار مینول د برانډ هنټینګ پروسس چې کوم دی هغه ګواهی لږ زیات دي او په هغې کې موږ ریزلټس ښه ملاوي د برانډ اپروول چانسز موږ ته سیوا کېږي په سیم طریقه باندې به زه نور یو څو پروډکټس هم انالایز کړم او زه به هغه پروډکټس وګورم په دې کې چې په کوم کې نمبر اف سیلرز سیوای او هغه سیلرز چې زه بیا کله چې کوم چې هغه نیو سیلرز دي خو دا چې کوم پروډکټ دی نو که دې کې تاسو وګورئ دې کې امازون سیلینګ په خپله باندې دلته کې موږ ته هم په دې برانډ کې تله نه دي پکار